چې وس ولس برباد سو د دې خلکو په یاد سو چې وس ولس برباد سو د دې خلکو په یاد سو په ژوند مو قدر نه کړی د دا رقم سرتیر یا واڅک ګران جنرال رازق عشق وایي ګران جنرال رازق یوار نه په هر زله جنرال به دا ویله یوار نه په هر زله جنرال به دا ویله چې یو رګ مې ژوندی یې دشمن یم د دې تور پنجابک ګران جنرال رازق کاشکې وایي ګران جنرال رازق ولس به نو دی خوار وایي وطن به نو وس دی وایي بې مالک هی ګران جنرال رازق کاشکې وایي ګران جنرال رازق هی ګران جنرال رازق کاشکې وایي ګران جنرال رازق چې وس ولس برباد سو د دې خلکو په یاد سو چې وس ولس برباد سو د دې خلکو په یاد سو په ژوند مو قدر نه کړی د دا رقم سرتیر یا واڅک ګران جنرال رازق عشق وایي ګران جنرال رازق دا څه حال پر بارډر سو سمسور صاحب دا څه حال پر بارډر سو تبع مو لر او بر سو دا څه حال پر بارډر سو تبع مو لر او بر سو چې ګران جنرال ژوندی وای چې ګران جنرال ژوندی وای دشمن کله راکلاس وای دراټک ګران جنرال رازق کاشکې وای ګران جنرال رازق ګران جنرال رازق او یوار نه په هر ظلم سمسور صاحب دا شعر شخصا زما خپله فرمایش یوار نه په هر ځله جنرال به دا ویله یوار نه په هر ځله جنرال به دا ویله چې یو رګ مې ژوندی یې دشمن یم د دې تور پنجابک هی ګران جنرال رازق کاشکې وایي ګران جنرال رازق او زبی هلال چې ژاړم بایللی جانان غواړم زبی هلال چې ژاړم زبی هلال چې ژاړم بایللی جانان غواړم تبع افغانستان سو چې بایللی مو د اداره کمالک ګران جنرال رازق کاشکې وایي ګران جنرال رازق مننه زبی هلال کې هغه ټیلنټ هغه هنر خدای پاک ایښی دی چې دی د شعر سره غزل په ریکارډ کې په ترنم کې په هر څه کې په ډېر خوږ آواز باندې وایي نو زموږ ډېر ساعت ورسره تېرېږي او زموږ د مجلس مالګه وي هر وخت خدای دې هر وخت ژوندی رسوي انشاءالله پر روان وخت کې مې غزل هم درته ریکارډ کړې ده د سمسور صاحب په شاعري کې د خوند پر واخلي صحیح که خیر